السلام علیکم. شکر دی چې د IMF دا قرض میلاو شو چې د حکومت ډرامې ختم شوې، خو هغې کې یو ډیر عجیبه انکشاف IMF وکړو. IMF دوی ته ویلي چې خزانه کې مو کم د فایننس ګیپ دی دا پوره کې چا مرګرو نه راوالی، دوست ملکونو نه راوالی، هغوی خو وله ورنه کړې. نو دوی بیا د پاکستان د تاریخ ګرانه قرضه د سټینډرډ چارټر بینک نه $600 میلیون په 11% سود واغسته. د IMF دا سود چې دا د 5% نه کمی په 11% سود واغسته، نو دا به هم بوج په عوام راشي، دوی خو د جیب نه ورکوي. او IMF وایي چې مونږ ورته دا نه ویلي چې دومره ګرانه قرضه واله، مونږ خو ورته وایي چې د دوست ملکونو نه راواله، خو دومره نااهله دي چې څوک پې اوس اعتبار نه کوي. نو دا $600 میلیون په 11% سود چې څوک فاینانشل ایکسپرټ د دې کیلکولیشن وکړي، نو پته به ورته ولګي چې په دې به د عوام د جیب نه څومره لوی سود مونږ ادا کوو. دریم یې ورته دا ویلي چې 3 کاله پورې به عوام له هیڅ قسمه سبسډي او ریلیف نه ورکوي او 3000 ارب روپې نور ټیکسونه به لګي. نان فایلر کیټګري ته ختمه کړه، ځکه چې وی نان فایلر پاکستان نه ختم کې. نو چې نان فایلر ختم شي نو د هغې باندې پابندیانې لګي، ته به بهر سفر نشي کولی، ته ګاډې به نشي اغستی، نور ډیر شیزونه دي. خو دا نان فایلر دی څوک؟ دا هغه غریب مزدور کار دی چې کم دوبۍ ته، سعودي ته، نورو ملکونو ته ځي او روزګار کوي. چې دا فایلر وي د دومره ښه حالات وي، نو دی به د ملک نه تلو ولي. او چې اوس تا په هغه نان فایلر کیټګري مزدور کار دی، دیاړي دی، سعودي دوبۍ ته ځي، په هغه تا په سفر پابندي ولګوله، نو نور تبعی د ملک راولي. خو کله چې پالیسیانو یې نااهله خلک کوي او نااهله حکمرانانی، نو دا عوامو د پاره هیڅ نه، اشراف یا د پاره هر سی. یو طرف ته قرضونه غواړو، بل طرف ته د 24 کروڑ روپو نوې 15 ګاډي وزیران له واغستې. پاکستان کې الریډي په زرګونو ګاډي دي، په لکونو د حکومت سره چې دا هر څه فری دي، الټه ولا 15 ګاډي نور وزیرانو له واغسته. په دومره سختو حالاتو کې دا 24 کروڑ روپۍ خرج کول ضروري بالکل نه، خو د دوی د کمیشنو د پاره، د عیاشو د پاره پیسې وي او د عوامو د ریلیف د پاره هیڅ نه. ستاسو څه خیال دی؟ کمنټ په لازمنو کې او سوچ پیو کې، په سوچ کې څه ګناه نشته.